ګوره پرون چې کوم مونږ ټاپک ډیسکس کړو کنه، هغه تحریک خلافت لږ شان دی چې دی نو دغه در کومه نو زه بیا به ته اسانه شي. ګوره د هغې نه مخکې مونږ مسلم لیگ قیام ډیسکس کړو چې آیا مسلم لیگ چې دی نو څنګه جوړ شو کنه او ولې جوړ شو. نو په هغې کې مونږ د مسلم لیگ خبره مونږ وکړه چې آیا مسلم لیگ چې دی نو د دې لپاره جوړ شو کنه چې د هغې کانګرس چې کوم خبرې کولې او کانګرس چې کوم اقدامات پیش کړو نو هغه د هغې د مسلمانانو په حق کې نو. دوی ورته دا ووایي چې یاره د مسلمانانو دپاره یو داسې پارټي په کار ده چې هغه د دې مسلمانانو د حقوق چې دی نو د حکومت ته ورسي. نو د هغې لپاره چې دی نو بیا څه جوړ شو؟ د هغې لپاره دا مسلم لیگ چې دی نو د دې دا قیام وشو. اوس بیا په هغې کې امپورټنټ پوینټس وو چې یاره مسلم لیگ قیام چې دی نو په کوم ځای کې شو؟ نو هغه هم په دسمبر کې شو. بیا په محمدن ایجوکیشنل کانفرنس یو شو چې هغه په ډاکا کې شو. نو دا ټول د دې ایم سی کیوز وو. خو مین چې کوم درې پوینټس وو نو هغه درې پوینټس دا وو چې آیا مسلم لیگ چې دی نو انګریز حکمرانانو سره لپاره د وفاداری دغه کو چې آیا مونږ چې دی نو لکه فساد نه جوړو؟ مونږ چې دین غواړو چې آیا صرف او صرف مسلمانانو ته د خپل حقوق ملو شي. دا قشان دي دا خبره کوله چې آیا څنګه چې نورو خلکو ته گورنمنٹ جاب ملاویږي دا قشان دي مونږ تم چې دین گورنمنٹ جاب ملو شي. دا قشان دي په هندستان کې بیا چې دین صرف یو قوم نه دي، دو قوم دي چې پاغه کې یو هندستان دي او یو مسلمانان دي، مطلب یو هندوان دي یو مسلمانان دي. نو د دواړو خپل خپل حقوق دي، دواړو ته د خپل خپل حقوق ملو شي. نو دا قشان دا خبر روانه وي چې کله مسلم لیگ جوړ شو نو د هغې نه پس چې دی نو نورې ډېرې خبرې راغلې. په هغې کې تحریک خلافت راغې. اوس تحریک خلافت څه ته وایي؟ دا مونږ پرون ډسکس کړو خو دا ډېر امپورټنټ ټاپک دی، نو ریوایز یې کوم دته. ګوره تحریک خلافت چې کوم دی کنه، دا هغه یو تحریک و، یو جلسه وه، یو اقدام و، یو کوشش و چې کله عالمی جنگ عظیم سټارټ شو، پهلی جنگ عظیم په 1914 کې. نو د دې په دوران کې څه چل شو؟ د دې په دوران کې داسې کار شو چې ترکی چې کومه وه، ترکی چې هغې ته بیا سلطنت عثمانیه ویله، هغه د برطانیه خلاف شو. ټیک ده، ځکه چې هغوی د برطانیه خلاف وو. نو چې کله هغوی د برطانیه خلاف وو نو ترکی د چا سره چې دی نو ملګرتیا وکړه؟ د جرمني سره. ټیک ده، د جرمني سره هغوی ملګرتیا وکړه. چې د جرمني سره دوی ملګرتیا وکړه نو اخوا چې کوم برطانیې والو او هغوی برصغیر کې دا خبره وکړه چې د برصغیر چې څومره مسلمانان دي نو هغوی که زمونږ په جنگ کې ملګرتیا وکړي نو مونږ به دا مذهبي چې څونه ایریاز دي دا به نه خرابو او سلطنت عثمانیه به نه ختمو. ځکه چې سلطنت عثمانیه چې کومه اخیری بانی وو کنه، سلطان عبدالحمید، نو هغه د ټولو مسلمانانو دپاره ایز خلیفه به کنسیډر کېده. ټیک ده، نو دې څه وویل چې آیا مونږ به چې دی نو دا دومره سلطنت عثمانیه ختمو، ایس به هم نه ختمو. خو چې کله جنگ ختم شو او جرمنی چې دی نو لکه ترکی او جرمنی چې جنگ بیلو، نو دی بیا خپله وعده پوره نه کړه او سلطنت عثمانی هم ختمه کړه او چې نور څونه دی وعده کړی نو هغې پوره نه کړی. صحیح ده، نو د هغې دی بیا څه چل؟ دی بیا دا وایي چې آیا مونږ خو چې دی نو د ترکی ملګرتیا هم نه کړه، اوس په مونږ څه کوو؟ اوس په چې دی نو د دې داسې تحریک په چلو چې په هغې کې مونږ دا خلافت بچ کړو. خلافت څه مطلب؟ چې دا کم سلطنت عثمانیه وه کنه، سلطنت عثمانیه چې دا مونږ بچ کړو. ځکه چې برټش دا وی چې آیا نه سلطنت عثمانیه به ختمیږي او دا تاسو چې کوم تحریک چلوي نو د دې څه فایده نشته. نو بیا په دې تحریک کې چې دین مسلم زو هندو ځوان را یو ځای شو کنه، ځوان را داسې را یو ځای شو چې هغه ځوان وی چې آیا سلطنت عثمانیه ختمېدو ته ضرورت نشته. خو په اخره کې بیا نقصان څه شو؟ په اخره کې نقصان دا شو چې یو مطلب یو پولیس سټیشن وو چې په هغه کې لږه مسله راغله. هغه مسله دا وه کنه چې دې ځای کې که تاسو وګورئ کنه، زه درته ښیم، دا مسله دا راغلې وه چې تحریک خلافت چې کله سټارټ شو نو په هغې کې ډېر زیات خلک راپاسېدل. مطلب دا چې مسلم زم راپاسېدل، هندو زم راپاسېدل. نو په هغې کې یو پولیس سټیشن کې اصل کې مسله داسې راغله چې یو څه خلکو پولیس سټیشن کې پولیس والا بند کړل او هغوی ته اور ولګاوه. نو هغې لکه اوس سوځول کنه. نو چې کله دا واقع راغله نو په هغې کې بیا ګاندي چې دی نو دا خبره وکړه چې کوم ګاندي و هغه دا خبره وکړه چې آیا مونږ چې دی کنه نو مونږ د دې لپاره خدا مسلې نه جوړو ځان ته. مطلب دا چې مونږ خو چې دی نو پر امن چې دی نو غواړو، لکه مونږ جهاد کول، مطلب که مونږ یو تحریک چلول غواړو نو مونږ پر امن چلول غواړو. نو که دا پر امن نه وي نو مونږ بیا د دې نه رستو کیږو. نو دغه شانتې نه هغوی ته نه بیا رستو شو چې کوم ګاندي والو، نو چې کوم ګاندي او کانګرس والا کوم خلک وو هغوی چې تنه کله رستو شو نو هغوی دا وایي چې آیا مونږ چې دی نو د دې سات نه ورکو
منګه به تاسو نه رستو شو چې دی دینه رستو شو نو دا هغه مسله دارا لگا نه چې کم تحریک خلافت چې دا کم تحریک دی سٹارټ کو اډیر زیات کمزور شو او بیا په اخر کې چې کم مصطفی کمال وو کنه مصطفی کمال ته ترک دا اخیری مطلب د ترکی صدارت دکو نو دا اخر کې په خپل چې د اسمبلی چې کم د ترکی اسمبلی واغی کې د وی چې یاره خلافت په ختمیږي نو چې کله ترکی والا په خپل وی چې یاره خلافت ختمیږي نو بیا بس څه چې دینو دی تحریک چلولو نو د قشان د چې دینو دا تحریک را سٹارټ شو او په اخر کې په دې ختم شو چې سلطنت عثمانیه بالکل ختم شو. ښه اوس نننی چې کوم زمون ټاپک دی کنه هغه دی قرارداد لاهور اور مارچ 1940 ٹھیک ده. اوس دا مونږ نن سبا چې دی نو اوس دا 23 مارچ نن تیر شوی دی نو دا 23 مارچ څه هغه نو دی کې اصل کې څه شوی دا سه قرارداد لاهور پېښ شو نو په مارچ 1940 باندې دا څه خبره شوی ولا سه نو اس گورا دیتا گورو گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کے تحت فروری اور مارچ 1937 میں صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات منعقد کیے گئے. مطلب سوچوں چھے کم گورنمنٹ آف انڈیا چھے کم آوا گورنمنٹ آف انڈیا آگا ٹائم کی چھے دا انڈیا باندے دا چا حکومت ہو نو دا آگے یو ایکٹ ہو دا آگے یو مطلب یو قانون ہو چھے آگے دا بے ایکٹ 1935 دا آگے پا بیس باندے پا فروری او پا مارچ 1937 میں صوبائی اسمبلی کے انتخابات منعقد ہوئے. مطلب سوچے پا صوبائی اسمبلی کی پا مارچ 1937 کی انتخابات منعقد شو. اس دا انتخابات دا سدہ پارو ان انتخابات میں دونوں بڑی سیاسی جماعتوں کانگرس اور مسلم لیگ نے بھرپور مطلب اگوی پا کچھ دینو شمولیت او کو اگوی ویچے آیا مونگ بچے دینو دیکھے مطلب دعویٰ چھ دینو کو اس گو رہے کانگریس اور مسلم لیگ نے ان میں حصہ لیا. تو دینا پس چل رہا ہوں ان انتخابات میں مسلم لیگ کی کارکردگی انتہائی مایوس کن رہی. مطلب سو چکل مسلم لیگ و پارٹیز چی دینو الیکشن تا ادھرے دن یا اڑخت مسلم لیگ ہو بل اڑخت کانگریس ہو نو مسلم لیگ چی کم کارکردگی و اغڑی رضیات خراب ہو. مطلب دا چی اغوی الیکشن چی دینو دیر پا بدو حالاتو باندے بیلو. تو بس یہ سوئی کانگریس نے 11 صوبوں میں سے 8 ہندو اکثریت صوبوں میں واضح اکثریت حاصل کی اور اپنی وزارتیں بنائی. مطلب سو چھے کانگریس پہ یوولا سو صوبوں کی پہ 8 کے چھے دینوں سے چلو کو 8 ہندو اکثریت صوبوں میں واضح اکثریت حاصل کی. مطلب دا چھے پہ 8 صوبوں کی چھے کم 11 صوبے ہو پہ آگے کے پہ 8 صوبوں کی دوی سوکرل واضح اکثریت حاصل کو خپل وزارت ہے جو کہ خام خاسم پر خبر ادا رہے جس عمر دیر سٹو نہ تو گٹے آغم را وزارتو نہ بتا سا راج جس عمر دیر وزارتو نہ تا سا راج نو حکومت پا امم سا راج ٹھیک نا نو جی صوبائی اسمبلی واندے چھ دینو انتخاباتو شنو پاگے کی چکم پا 1937 مارچ کے شو کنا نو پاگے کی کانگریس مسلم لیگ لڈیر زیاد چھ دینو مضبوط شکست وار کرو. خواہ آگے نا پس سوشو ان تمام صوبوں میں مسلم لیگ کو وزارتوں میں کوئی حصہ نہیں دیا. مطلب سو چکم سمرا صوبائی اسمبلی شوی نو پاگے کی مسلم لیگ لے دا وزارتی حصہ بالکل ور نکڑا ولی زکے چا آغا آغوی چا دینو مطلب خام خا کانگرس چا دینو دا مسلم لیگ خلاف ہوں نو چا کانگرس دا مسلم لیگ خلاف ہوں آغا با کلم نو غستل چا آیا زکے چا دینو مسلم لیگ تا یا مسلمانان تا فائدہ وار ٹھیک نا نو چا سمرا آغوی مسلم لیگ والا بیللی ہوں نو بیللی خو او خو مسئلہ دے دے کہ دار رالے چی کم وزارت حکومتو نو کنا کم چی وزارتو نا اگوی جو کرو ناقا دا کانگرسو صحیح دا نو دی مسلم لیگ لا حص چی دینو سا حصہ وغیرہ ورنکڑا ولی زکا چی اقتدار میں آتے ہی کانگرس نے مسلمان مخالف پالیسیوں پر عمل درآمد شروع کر دیا اور مسلمانوں کو ہندو اکثریت صوبوں میں جہاں کانگرس حکومت تھی طرح طرح کے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. مطلب سو سمپل خبر ادا چې کم کس په اقتدار کې راشي نو هغه خپل پالیسیز بیا جوړي. دغه شانتې چې کله کانګرس رالل نو کانګرس د مسلمز خلاف چې دینو سو پالیسی سٹارټ کړي. هغه پالیسی څه وي؟ هغه پالیسی دا وي چې آیا مسلمز چې دینو خپل حقوق پای ته نه ملاویدل. دا هغه نه علاوه چې کم ګورنمنت جابز وو هغه به هغوی ته نه ملاویدل. دغه شانتې چې کم بیسک رایټس وو هغه به هغه به نه ورکول. نو چې کلم یو اقتدار کې یو پارټی راشي نو چې کم داغه مخالف وي هغه خامخا هغه لپاره داسې پالیسی جوړوي چې هغه ترقی اونی کی صحیح نه. نو اقتدار میں آتے ہی کانگریس نے مسلم مخالفین پالیسیوں پر عمل درآمد شروع کیا. مطلب سر چې کم مسلم مخالف پالیسیز میں پاغی باندھے عمل سٹارٹ کر
اینڈ مسلمانوں کو ان ہندو اکثریت صوبوں میں جہاں کانگریس کی حکومت تھی طرح طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. مطلب سو آغا مسلمانان چې آغا زینو کې اوسیدل ګوره لکه یو صوبه دانو پاغې کې خو به صرف هندوانو اوسیدل کنه خامخا پاغې کې به چې دینو پاغې کې به تا سره مسلمزم اوسیدل. نو چې کله مسلمز پاغې کې اوسیدل نو خامخا هغوی ته به هم چې دینو مسله پیش کېده ځکه چې آغا ټایم کې چې دینو په آغا صوبه کې د کانګرس حکومتو نو چې د کانګرس حکومت په کم ځایونو کې او کم ځای کې آغا مسلمانان اوسیدل نو په هغوی ته به مشکلات مخامخ راتلل ځکه چې هغوی به داسې پالیسیز چې دینو پیش کول چې په هغې کې به مسلمانانو ته نقصان. ښه اوس راځو څه ته. ستمبر 1939 میں دوسری جنگ عظیم کا آغاز ہوا. کانگریس نے جنگ کے دوران برطانیہ کی کمزوری سے فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا اور برطانوی حکومت کو چند مطالبات پیش کی جن کے مسترد ہونے پر کانگریسی وزارتوں نے اکتوبر 1939 میں استعفیٰ دے دیا. قائد اعظم نے مسلمانوں سے 22 دسمبر 1939 کا دن یوم نجات کے طور پر منانے کی اپیل کی. مطلب دے مسئلہ گورو دے دے کے سے سٹارٹ ہوا چکل گورم یو خام خا یو حکومت راشی نو آغا خام خا داغا دا کمزورتیا وخم امراضی دا قشان دے چکل دوسری جنگ عظیم سٹارٹ ہوا نا نو پاگے کی کانگریس چی کمونا آہوی او قتل چی آیا دی ٹائم کی خوچی کم بریٹش تی نو آغا ما سر سی دی آغا دیر زیاد کمزوری دی نو چکل برطینیا کمزوری شو نو دیو تا یو مطالبات پیش کرد آغا مطالبات چی دی نو آغا دا سی او چی آغا انگریزانو مسترد کرل. مطلب دا چی یو تاوی چی دا تا سو چکم مطالبات نو نگواڑی دا من نشو منل چې کله هغوی مطالبات خپل پیش کړل او هغه مسترد شو نو چې کم کانګرس وزارتونه وو که نه چې کم کانګرس وزارتونه هغوی جوړ کړو کم خلک په هغه وزارتونو باندې وو نو هغوی څه وکړل هغې د هغې نه چې دی نو استعفا ورکړه. ٹھیک ده. او دا استعفا کله ورکړه دا په اکتوبر 1939 کې. مطلب دا چې کم حکومت یې جوړ کړو نو هغې نه دوی پخپله چې دی نو څه ورکړل استعفا یې نه ورکړه. او بیا قائد اعظم څه خبره وکړه بیا قائد اعظم دا خبره وکړه چې قائد اعظم نے مسلمانوں سے 22 دسمبر 1939 کا دن یوم نجات کے طور پر منانے کی اپیل کی. مطلب دا چې یوم نجات مطلب دا چې دا غوی دا کانگریس دا حکومت نه او دا قشان دے چې کم نور پالیسیز دا آغ حکومت نه وتا سملاو شو نجات وتا ملاو شو. صحیح نه ځکه چې کم کانگریس والو نه آغوی خامخا آغوی چې دینو مطلب آغوی تا مسئلے سٹارٹ ہوئے. ښه اوس دې ځای کې چې کله قائد اعظم دوی ته دا وویل چې آیا تاسو چې کوم دی نو په 22 دسمبر 1947 باندې چې دی نو څه مناو کې یوم نجات مناو کې نو د دې وجه څه وه دا مخکې اوس ګور را روان په بس دې څه وایي چې صوبو میں کانگریسی وزارتوں کے دور میں مسلمانوں کو انتہائی تلخ تجربات کا سامنا کرنا پڑا. سا مطلب چې مطلب خامخا چې کله په صوبو کې د کانګرس حکومت او د هغوی وزارتونو او مسلمانانو لپاره د فائدې خبره نه وه چې کله مسلم لپاره د فائدې خبره نه وه نو هغوی ته دا پته وه چې آیا دوی به داسې پالیسیز پیش کوي چې هغه به زموږ لپاره څه وي نقصان دی به وي. ښه د هغې نه پس څه وشو ان کو یہ احساس ہوا کہ انگریزوں کے جانے کے بعد متحدہ ہندوستان میں ہندو اکثریت کے ہاتھوں ان کو اس سے زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. سا مطلب ہو چې دی دا سوچ وکړو چې آیا ټیک د کانګرس خو خپل استعفا ورکړه خو د هغې نه پس چې کوم انګریزان راځي که نه او انګریزان خپل حکومت ختم کړي او بیا چې د هندوانو حکومت راشي نو موږ ته پته ده چې بیا به مسلم ته مشکلات وي. ولې ځکه چې آلریډي دی په صوبایي اسمبلو کې چې کله هغوی وزارتونه جوړ کړل نو دې ته پته ولګېده چې هندوز چې دی هغوی زموږ فایده نه غواړي. نو چې کله هغوی زموږ فائدہ غواړي نه او بیا بعد کې انګریزان د دې ځای نه لاړ شي او بیا زموږ حکومت د هندو حکومت سٹارټ شي نو موږ ته به مسلم ته به ډېره زیاته ګرانه وي. ښه چې کله دې دا سوچ وکړه که نه چې زیاده مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. ان تجربات کی روشنی میں مسلمانوں سے نے متحدہ ہندوستان میں اپنے حقوق کی تحفظ کے بجائے ایک الگ اور مکمل طور پر آزاد مسلم ریاست کا مطالبہ شروع کر دیا. اس دی جگہ گورن نے ٹولا خبر اسٹارٹ ہوا خبر سو خبر دعوا چی
لومبې چې کله دوی په وزارت باندې چې کوم صوبایي اسمبلی و کنه چې هغه دوی بیله او هغوی خپل چې دین حکومت جوړ کوم، نو د هغې نه فایده دوی ته دا سوچ وه چې هغه ټایم خو دوی هغه الیکشن بیله، خو دوی هغې نه پس دا سوچ وکړه چې کوم پالیسیز به هندوانو جوړول د مسلمانانو دپاره، نو هغه ډېر زیات نقصان دی. نو دوی خو لګیا وو مسلم لیګ خو دا کوشش کوو چې مونږ ته دې څه میلاو شي، مونږ ته دې حقوق میلاو شي. اوس هغه حقوق داسې نه میلاوېدل، هغه ځکه داسې نه میلاوېدل چې په هغې کې مسله دا وه که نه چې هندوس کلم نه غوښتل چې آیا مسلم ته دې خپل حقوق میلاو شي. چې کله دوی په 1949 کې دا وکتل چې آیا هندوس خو چې دی نو مسلم ته خپل حقوق نه ورکوي، او هغوی بیا دلته چې دی نو خپله استعفا هم ورکړه. نو چې کله یې استعفا ورکړه نو قائد اعظم او مسلم لیگ دا سوچ وکړو چې اوس دا مونږ سره فایده ده، دا مونږ سره نقص چې دی نو د فایدې ټایم دی، ځکه چې که انګریز د دې ځای نه لاړ شي، د برصغیر نه لاړ شي، نو دلته به مسلې چا ته پاتې کیږي؟ مسلمانانو ته. څنګه به مسلمانانو ته پاتې کیږي؟ مسلمانانو ته به داسې پاتې کیږي چې هندوان به واپس حکومت سټارټ کړي. چې هندوان واپس حکومت سټارټ کړي نو بیا به مسلم د هغوی انډر کار کوي، نو بیا به هغوی د خپل حقوقو دپاره لګي. نو دوی ده وایي چې د دې نه ښه دا ده چې مونږ د خپل حقوقو خبرې کوو، نو دې نه ښه دا ده چې مونږ څوک مونږ ځان دپاره یو خپل ځان له الګ وطن چې دی نو جوړ کړو، یو مسلم ریاست چې دی نو جوړ. نو د ریاست او د پاکستان او د سټیټ دا خبره په کوم ځای کې سټارټ شوه؟ د په دې ځای کې سټارټ شوه. ښه، د هغې نه پس سوچو مسلمانوں کی طرف سے ہندوستان کی تقسیم اور ایک الگ مسلم ریاست کے قیام کا مطالبہ وقتاً وقتاً کیا جاتا رہا، لیکن باقاعدہ طور پر مطالبہ پہلی دفعہ مارچ 1940 میں لاہور میں منعقد مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں ایک قرارداد کی شکل میں کیا گیا، جسے قرارداد لاہور کا نام دیا گیا. اوس که مونږ نه څوک تپوسو کې چې قرارداد لاهور سی صاحب، نو قرارداد لاهور ګوره زه خیر ذات اخره کې بیا څه مری ویم، خو اوس دې ځای کې دلته وګوره. نو څه چلو شو چې کله دوی د خپل د ریاست خبرې سټارټ کوي او د خپل د الګ قومیت خبرې سټارټ کوي چې آیا مونږ لپاره یو الګ قوم پکار دی، یو ځان له ځای پکار دی، نو په هغې کې خبره دا راغله که نه چې دوی ورته دا ووي چې وقتاً وقتاً باندې خو دا خبره ورو ورو زیاتېده، خو په لومړي ځل چې دی نو دا ایز اے قرارداد پیش شو په کوم ځای کې چې کم تا سره مطلب قرارداد لاهور شو، دا سالانه اجلاس او یو قرارداد په شکل کې چې دی نو دا خبره پیش شوه، او دې ته دا ووي چې آیا د مسلمانانو دپاره څه پکار دی؟ یو ځان له وطن پکار دی. ښه، نو د هغې نه پس سوچو اوس دې ځای کې خبره دا ده که نه چې دا قرارداد لاهور چې کوم دی، قرارداد لاهور دې ته قرارداد پاکستان ولې ویل کیږي؟ قرارداد پاکستان دې ته ځکه وایي که نه چې په دې کې د پاکستان خبره وشوه، ټیک ده؟ لکه مطلب دا چې د یو نوي قوم خبره پکې وشوه، د یو نوي مطلب د الګ قوم د ځان له قوم خبره پکې وشوه، نو ځکه بیا دې ته چې دی نو د قرارداد پاکستان نوم هم اخیستی کېده. ښه، دې نه پس وایي که نه چې مسلم لیگ کا یہ تاریخی سالانہ اجلاس 22 مارچ 1940 کو لاہور میں شروع ہوا. اجلاس کے پہلے دن قائد اعظم نے منٹو پارک موجودہ اقبال پارک میں ایک بڑی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان کا مسئلہ فرقہ ورانہ نوعیت کا نہیں بلکہ بین الاقوامی نوعیت کا ہے. اس کو ردید ہے کہ مین خبر اسٹارٹ ہوا مسلم لیگ سوئے مسلم لیگ دا ہوئے چې کم 22 مارچ 1940 باندې کم لاهور چې دی نو دا اجلاس چې کم شروع شو، نو دې کې دی دا خبره وکړه چې آیا دا کم چې مطلب مونږ سره دا حکومت دی که نه، نو دا صرف او صرف دا هندوانو په قوم به بحث باندې نه دی، نو دوی سو وی چې کم تاسو سره دا مونږ دا اجلاس سٹارټ کړی دی، نو دا مسلمانان چې دا خپل قوم کم غواړي، نو دوی دا وایي چې آیا مونږ سره چې دی نه د ځان لپاره یو خپل مطلب ځان له یو خپل وطن پکار دی،
نو دې سو وی چې په 22 مارچ 1940 باندې چې دا قرارداد کله سٹارټ شو په لاهور کې، نو په دې اجلاس کې په منټو پارک کې شو چې هغه ته اوس اقبال پارک ویل کیږي. ټیک ده، په هغه کې دا قائد اعظم دا خبره وکړه کنه چې هندوستان کې چې دا کوم مسله ده، دا فرقه ویرانه نه ده، مطلب دا د فرقې په بیس نه، بلکې دا بین الاقوامي مسله ده. مطلب دا چې په دې کې دوه قومونه اوسیږي، په دې کې دوه اقوام اوسیږي، نو په هغه لپاره ځان له وطن پکار دی. ټیک ده، مسلمان لپاره ځان له وطن پکار دی، د هندو لپاره ځان له وطن پکار دی، دا نه چې په یو سټیټ کې بچی دین دوه اوسیږي. ټیک ده، بل خبره ده دیو بسی سوئے چھے جب تک اس بنیادی حقیقت کو تسلیم نہیں کیا جاتا یہاں کوئی بھی دستوری ڈانچہ قابل عمل نہیں ہوگا. مطلب سوچے یارا، مطلب کہ یو دامون چھے کم خبر کو دیلا سو بنیادی حقوق نی ورکڑے شوئے، نو کم دا قشان پا دلتا نہ ترقی کی گی، نہ بدلتا مسلمانانو تا چھے دینو سکون ملاوی گی، نہ با ہندوانو تا ہو سکون ملاوی گی، نہ قشان دا غلامے او دا باچا جن بچے دینو تیری گی، نہ دینو خدارا چھے مونگ چھے دینو سوکو، مونگ زان لے چھے دینو یو سٹیٹ جوڑ کو پاگیک بچے دینو مونگ زان لو سیگو. صحیح نه، بیا دوی سو وی چې قائد اعظم نے فرمایا مسلمان لفظ قوم کی ہر تشریح پر پورا اترتے ہیں اور ان کا حق ہے کہ ان کا اپنا وطن، اپنا علاقہ اور اپنی ریاست ہو. مطلب سو کہ مسلمان متدا قائد اعظم متدا خبر اوکڑا چی یارا مسلمانان چی کم دینو د دی ثقافت د دوی او سیدل د دی رہن سہن د دی عبادت د دی چتو نہ ترت معاشرت تے اغا د ہندوانو نہ بدل لے. نو چې کله دا هندوانو نو د ارسنه بدل نه، نو په کار دی چې د دې لپاره یو خپل سوی، یو خپل وطن وي، یو خپل علاقه وي، یو خپل ریاست وي. ټیک ده، چې څونه خپل ریاست، خپل علاقه او خپل یو وطن غوندې کې دوی ته ملاو شي، نو دوی به خپل په ګلو زړه باندې چې دی نو څه کوي جون به تېری. صحیح ده، ها. اوس د هغې نه پس بیا سوشم، اجلاس کی دوسرے دن یعنی 23 مارچ 1940 کو بنگال کے وزیر اعلیٰ مولوی فضل الحق نے، اس مولوی فضل الحق چھ سو کو آغا تاثر دا بنگال وزیر اعلیٰ و آغا ٹائم. صحیح نا، خواہ مخ کی زوں اچھا، بنگال کے وزیر اعلیٰ مولوی فضل الحق نے مشہور قرارداد پیش کی جسے قرارداد لاہور کا نام دیا گیا. ٹھیک نا، قرارداد لاہور به دې نو دیله مطلب ورکو، او قرارداد کې دې سوی چې د مسلمانانو د پاره څه پکار دی، یو ځان له وطن پکار دی، یو ځان له. جی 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 اصل کې هغه تقسیم بنگال چې کومه قصه وکنه په 1906 کې، نو دا هغه خبره کوي، او اصل کې دا د بنگال، دا بنگال سیټي خبره کوي، دا د بنگال سیټي دا د بنگلاديش خبره نه کوي. بنگلاديش چې کوم او کنه، نو هغه مونږ سره په 1971 کې چې کله جنگ وشو نو دا غي نه پس هغه ځای. ٹھیک ده، دا دا اصل کې هغه ټیک پکولر سه یو ځای وو کنه، نو دا د بنگال وزیر اعلی او صرف هغه ټیک. ٹھیک ده، نو دا چې کوم مولوی فضل الحق په دویم مرض باندې کوم قرارداد پیش کړو، وی دي تاسو قرارداد لاهور ورته وی. ٹھیک ده، اوس راځو قرارداد کا متن. متن مطلب دا چې د دې مقاصد سو، د دې مقاصد چې دین مونږ سره سو او پدې کې څه پکارو. اوس ګوره دی خوان، مسلم لیگ کی اس اجلاس کی یہ سوچے سمجھے رائے ہے کہ اس ملک میں وہی دستور قابل عمل ہو سکتا ہے اور صرف اسی دستور کو مسلمان قابل قبول کریں گے جس کی بنیاد مندرجہ ذیل اصولوں پر رکھی گئی ہو کہ جغرافیائی لحاظ سے باہم متسلسل علاقوں کوئی ایسی خطوں کی صورت میں حد بندی کی جائے اور ضروری علاقائی رد و بدل کے ساتھ ان کی ایسی تشکیل کی جائے کہ جن علاقوں میں مسلمان عددی لحاظ سے اکثریت میں ہیں، جیسا کہ ہندوستان کے شمال مغربی اور شمال مشرقی حصوں میں، ان کو یکجا کیا جائے تاکہ وہ آزاد ریاستی بن سکیں. ان ریاستوں میں شمال اکائی صوبے خود مختار اور مقدر اعلیٰ ہوں گے. مطلب سوچ قرارداد کی جدید دی دا خبر اوکڑا چی، مطلب دا چی دی دا خبر اوکڑا چی پا کم زینو کی دا مسلمانانو تعداد چی کم عدد دا اغوی زیاد تی، نو دا اغوی دا پارا پکار دی چی یو حد بندی ہو کی، یو خاص بارڈرز والے جوڑ کی، یو خاص علاقے والے جوڑ کی، او آغا علاقوں کی با دا چا حکومت بھی پا آغا علاقوں کی با د مسلمز حکومت وی. مطلب دا چې هغه بد اغوی یو زیوی، دا اغوی به یو علاقه وی، دا اغوی به چې دین یو جغرافیایي، نو دی ونه دا خبره وکړه چې په کم جغرافیا کې، په کم زینو کې د مسلمانانو تعداد زیات دی،
او په هغه کې په هغه علاقه کې چې نن په هغه په ډیر تعداد کې اوسېږي، لکه چې په هغه کې په کف هندوستان کې شمال مغربي او شمال مشرقي حصے وي، نو په هغه کې د مسلمانانو تعداد زیات وو. نو دوی ودا دا خبره وکړه چې کم ځایونو کې تعداد د مسلمانانو زیات دی، نو هغه علاقې د دوی را یو ځای کړي، په هغه کې د بارډرز ولګي، په هغه کې د حد بندي وکړي، او هغه حد بندۍ نه بعد دوی څو کې هغه چې کم ځایونه دي چې په کم ځایونو کې د مسلمانانو تعداد زیات دی، هغوی ته د یو خاص ځای ورکړي، او په هغه ځایونو کې به د چا حکومتي، په هغه ځایونو کې به د مسلم حکومتي، ځکه چې خامخا هغې به ځان له یو ریاست جوړوي، به ځان له یو وطن جوړوي. نو د هغې وطن حکمران به څوک وي؟ د هغې وطن حکمران به تا سره مسلمانان وي، ټیک ده؟ نو دا په دې قرارداد کې ورته دوی دا خبره پیش کړه چې یاره مسلم ته د یو خپل ځای میلاو شي، چې کوم ځایونو کې هغوی زیات دي هلته د هغوی حکومت، ټیک ده؟ ہاں مخکزو قرارداد لاہور 23 مارچ کو پیش کی گئی اور 24 مارچ کو اس کی منظوری دے دی گئی، ٹھیک تھا؟ مطلب دا چھ 23 مارچ باندھے چھ دنوں پیش شو اور 24 مارچ باندھے ددی منظوری ہوشوا. اس قرارداد کو ہندو اخبارات نے قرارداد پاکستان کے نام سے شائع کیا، حالانکہ قرارداد کے متن میں کہیں بھی لفظ پاکستان استعمال نہیں کیا گیا. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ عام ہندوستانی مسلمان کو اس قرارداد کا مقصد سمجھانے میں زیادہ وقت پیش نہیں آئی. اگر ہندو پرست اس کو قرارداد پاکستان کا نام نہ دیتے تو مسلمان رہنماؤں کو مسلمانوں کو اس کا مقصد اور اہمیت سمجھانے میں کافی وقت درکار ہوتی. مطلب سو چکلا 23 مارچ 1940 باندھے دا قرارداد پیش کرے شو، نو 24 مارچ باندھے دی منظوری ہوشوا، اور جگم دا اگر ٹائم دا ہندوستان اخبارات ہوں اگوی والا دا قرارداد پاکستان نوم ورک ولی ولی دا قرارداد پاکستان نوم ورک زکا چپا دی کی ام خبر دا زان لقوم کی دا، مطلب دا چی دا یو زان لقومیت، دا یو زان لوطن، دا یو زان لریاست خبر پا دی کی دا. نو چی کل دا یو زان لریاست و وطن خبر پا دی یو خبر کی اشوا، نو آغا دوی دا سنم نشایا کو، آغا دوی دا قرارداد پاکستان پا نوم مان نشایا کو، او دا دی شایع کېدو، د دې نوم د وجه شایع کېدو څه فائدہ وشو؟ د دې فائدہ دا وشو چې یو عام مسلمانونه چې هغه هم قرارداد پاکستان اوریدو، نو هغه به سمجھ کې دا خبره راتله چې د دې قرارداد پاکستان مقصد څه دی. قرارداد پاکستان مقصد دا و چې آیا د پاکستان لپاره یو قرارداد پیش شي، او په قرارداد کې دا ویلی شي چې یاره پاکستان یو ځان له سټیټ دی، یو ځان له یو وطن دی، نو پکار دی چې مسلمانانو ته یو ځان له وطن ملو شي. اوس که دا قرارداد دی دا وی چې قرارداد پاکستان نوم دی ولا نو ورکړی شوی، نو بیا به مسلمانانو ته ډیره ګرانه وه چې هغه به یو عام مسلمان ته دا خبره پیش کوله چې مطلب دا چې تاسو چې دی مونږ دا قرارداد لاهور د دې لپاره پیش کوو چې مونږ یو ځان له وطن جوړ کړو، نو خامخا په هغې کې به ټایم لګي. نو د دغې د وجې دوی څه وکړل؟ دوی ته چې دی نو بس اسانه کړه په اخباراتو کې، په هر یو شیز کې چې دی نو دا شایع شوه چې یاره قرارداد پاکستان، صحیح نه؟ دلته کې دا ټاپک ختمي کې کوم امپورټنت پوینټس دي اوس اخیر لرا زو کوم کوېشن وی هغه بیا خیر د اخیره کې بز او با کې اوس دې کې چې کوم امپورټنت پوینټس ریلیټډ دې ټاپک سره نه هغه ګورو چې هغه پکې خامخا کور. ها ګورو لومړی خبره دا کنه چې کوم قرارداد لاهور دی، نو دا کله مطلب شو نو مارچ 1940، ٹھیک ده؟ بلا خبر ادا چې کم الیکشن چې کم شو د صوبایي اسمبلی، نو هغه د کم اکټ په بیس باندې شو؟ نو هغه د 1935 اکټ په بیس باندې شو. دا قشانت کې مارچ کې وګورو نو مارچ 1937 کې صوبایي اسمبلیو کې انتخابات شو، صحیح ده؟ ښه، د دې نه پس کوم را شو دې خوا را شو مونږ وګورو، نو مطلب په دې کې چې کوم دغه شو انتخابات شو، نو په انتخابات کې چې دنو کم دوه پارټیز ولاړو، یو مسلم لیگ او یو کانګرس، او ټیک ده؟ کانګرس په 11 سیټونو کې چې دنو 8 سیټونه ګټلو، او مسلمانانو ته چې کوم مسلم لیگ هغه ته یو شکست وته شو. ښه، دوسری جنگ عظیم چې کوم هغه په ستمبر 1939 کې چې دنو سٹارټ شو، صحیح ده؟ او په 1939 کې چې کله دا حکومت سٹارټ شو، نو بیا چې کله هغوی ته خپله فائده مسترد شوه او هلته خپل مطالبات یې ولا مسترد کړل، نو د هغوی د کانګریسي چې کوم وزارتونو هغوی کله استعفا ورکړه په اکتوبر 13 1939، صحیح ده؟ په ستمبر کې چې دی نو هغوی جنگ عظیم سٹارټ شو، په اکتوبر کې چې دی نو هغوی استعفا ورکړه، او په 22 دسمبر 1939 باندې چې کوم دن دی یا رس ده، نو هغه ایز یوم نجات چې دی نو منابیږي، ٹھیک ده؟ خا، د دې نه علاوه
کوم وګورو نو د دې کې یي مطالبه پهلی دفعه مارچ 1940 می لاهور می منعقد و ٹھیک تا بیا چې دینو د سالانه اجلاس کله سٹارټ شو نو سالانه اجلاس په 22 مارچ 1940 باندې سٹارټ شو ٹھیک تا او دغه شانتي چې دینو اجلاس چې کوم او اغا 23 مارچ 1940 په بنگال کې چې دینو سٹارټ شو مطلب دا چې کوم اجلاس چې او ناغه په بنگال کې چې کوم بنگال چې کوم وزیر اعلی او مولوی فضل الحق نو اغه په دویم ورځ باندې دا خبره وکړه چې راي او قرارداد لاهور دی پیش کړی شي صحیح ده نو دا دې سو امپورټنټ پوائنټس اوس که سو کوېشن وی نه غتا سو کی.